बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर से फैज में गजल लौड़ा कानी बूटी वखी कुकी पोगो के कानी बूटी वखी कुकी पोगो के लगी स्तादा जन सुकी पोगो के कानी बूटी वखी कुकी पोगो के लगी स्तादा जन सुकी पोगो के او د هغې سرور لمایو هم سیواوي د هغې سرور لمایو هم سیواوي ته چې واخیستې نوکي په اوبو کې د هغې سرور لمایو هم سیواوي ته چې واخیستې نوکي په اوبو کې او بیا دې لوټ په لمدو زلفو بلهازونه بیا دې لوټ په لمدو زلفو بلهازونه بیا خبوش وکړې شوکي په اوبو کې او ته په ښار کې الوتې په بمونو ته په ښار کې الوتې په بمونو زه روان یم شوکي پوکي په اوبو کې او سپرلی خپلې خوشبویۍ په ترخ کې واخلي سپرلی خپلې خوشبویۍ په ترخ کې واخلي ته د ساه خوشبو ورتوکي په اوبو کې او بل غزل یو څوک شعر دی د وخت د هر جابر په سترګو کې لوېدلی یمه د وخت د هر جابر په سترګو کې لوېدلی یمه زه لکه دوړه په هر لوري الوتلی یمه او څومره تراخه زهر له ستونې تېرومه یاره څومره تراخه زهر له ستونې تېرومه یاره ته رانه زه یو ځای یوې سلګۍ نیولی یمه څومره تراخه زهر له ستونې تېرومه یاره ته رانه زه یو ځای یوې سلګۍ نیولی یمه او زما ځواني یې ګل کېدو ته اډو پرېښې نه ده زما ځواني یې ګل کېدو ته اډو پرېښې نه ده چې راټوکېږم نو بیا یې شکولی یمه او زه د ښایست قدر د دې نه سیوا څه وکړم زه د ښایست قدر د دې نه سیوا څه وکړم چې په خړپوسو د هر ښکلي درته تللی یم زه د ښایست قدر د دې نه سیوا څه وکړم چې په خړپوسو د هر ښکلي درته تللی یم او یا به یې ستون کړم او یا به مې په مخه یوسي یا به یې ستون کړم او یا به مې په مخه یوسي نن د وحشي طوفان په ضد راپاڅېدلی یم او ما خپل جانان د تیرې غېږ ته اډو پرېښی نه دی ما خپل جانان د تیرې لوکیشن دی بخشالي علاقې جونګړه بخشالي جونګړه ما خپل جانان د تیرې غېږ ته اډو پرېښی نه دی زه خپل جانان ته لکه شمع سوځېدلی یم او راځئ چې وځو هرکلي ته د سپرلي د راتلو راځئ چې وځو هرکلي ته د سپرلي د راتلو د کلي ښکلیو په جرګه درله راغلی یم د وخت د هر جابر په سترګو کې لوېدلی یم زه لکه دوړه په هر لوري الوتلی یم ډېره مننه ډېره زیاته مننه بلنه ورکومه مجیب زلمي ته چې راشي او تاسو ته خوندور شي الله دې کړي ورپسې دی زین الله زین ځان تیار ساتي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مدیر سے اجازت دے وہ اجازتونه ډوبه دریا شکنا زپ ما را شکنا ډوبه دریا شکنا زپ ما را شکنا ځان ته سزا شکنا ما نه جدا شکنا خپل راغلی دیم اوس خو رضا شکنا خپل راغلی دیم اوس خو رضا شکنا د یار کوڅه کې تیر شوم منځه دا شکنا یار کوڅه کې تیر شوم منځه دا شکنا دی بوت کې سارا ولا زه په خندا شکنا ډېر ډېر مننه دی بوت کې سارا ولا جنیدا دی بوت کې سارا ولا زه په خندا شکنا وګوره څنګه کې دیم لږه سا سا شکنا وګوره څنګه کې دیم لږه سا سا شکنا بل غزل وایم چې د ترنم نه مخکې یبې سره یبې رنګه زاري یبې سره یبې رنګه زاري د دوه ژبې خولې آهنګه زاري ستا د لاسه سرور حد د پاسه حد شي د پیالو نه وتې کړنګه زاري په زخمي زړونو د مالګې دوړول دي د مطرب د رباب تنګه زاري د اصیل کور سپی غوښې خوړل نه کړي تا به ویشته وي ملنګه زاري
دا سیکورس پیغو اسی خوړل نکړي تا به وشته وي ملنګ ازاري د خوشحال په وراثت باندې باچا شوي مخ د خورې شاورنګ ازاري د رڼا نه چې طواف کوي تاویږي اور پرسته یې پتنګ ازاري څه دانه وانه په قبر زما لاړې مور د شنډه شلونګ ازاري صدا نوانا په قبر زما لاړې اجازه مور د شنډ شلونګ ازاري ستا د زور نه یم د خدای په توره نیم شي ای د هیچ کافر نه دنګ ازاري ستا د زور نه یم د خدای په توره نیم شي د هیچ کافر نه دنګ ازاري دا ټولو پښتنو ته ډالۍ ده چې بس دی ځه نور دا بچي سیالۍ ته پرېږده د افغان له خاورې جنګ ازاري سور گلاب اشنا د زړ لکه شړشم کو ډېر ظالم بوټی بنګ ازاري سور گلاب اشنا د زړ لکه شړشم کو ډېر ظالم بوټی بنګ ازاري په اواز د ګلې وشه چې ماتېږي ای د پسې تورې شرنګ ازاري دا چې حق درته باطل او باطل حق کړي د زلمي د ذهن زنګ ازاري ترنم وکړم پدے پاتی دنیا کے لار مانا تاویدم عباس لک مندر کی لبگوان تاویدم پدے پاتی دنیا کے لار مانا تاویدم عباس لک مندر کی لبگوان تاویدم کابینا ہم چت شیم سیدہ کرا پیدا شو کابینا ہم چت شیم سیدہ کرا پیدا شو احرام دا بخشالی جونګړو کې بخشالی جونګړو کلی کې تاویدم عباس لک مندر کی لبگوان تاویدم عباس لک مندر کی لبگوان تاویدم دا اوسا میں عقل راغلو چی زمان باچا خانشتا دا اوسا میں عقل راغلو چی زمان باچا خانشتا زٹول مرد بل کلی دا خان تاویدم عباس لک مندر کی بھگوان تاویدم دانل چمیت وینی او پریکڑ وزر پروت ما دانل چمیت وینی او پریکڑ وزر پروتم بورا کم سوخ کے داسمان تاویدم عباس لک مندر کی لبگوان تاویدم پلاس کی میں ٹوٹی دسو منات تکبر وے پلاس کی میں ٹوٹی دسو منات تکبر وے محمود مدواڑا ہندوستان تاویدم عباس لک مندر کی بھگوان تاویدم زلمیاد شیخانو دفتمو دزالالتنا زلمیاد شیخانو دفتو دا زلالتنا سوکے مکر ہر وقت بد ایمان تاویدم عباس لک مندر کی
نبغوانا تاویدم. ډېر مننه. ډېره مننه زلمي، ډېر خوندور شعرونه واورول. ورک شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی، امن یو مسلک دی ما په کلک ایمان راوړی دی. چا چې د امن بیرغونه پورته کړي دي، پټ پټ دغه خلکو په ټوپک ایمان راوړی دی. شاهکار بندا شعر ډالۍ چې دلته کې دې خلکو ځکه تورې نیغې کړي دي، دلته کې دې خلکو ځکه تورې نیغې کړي دي، دلته یو جینۍ په یو هلک ایمان راوړی دی. بلنه ورکومه زین الله زین ته چې راشي او تاسو ته خوندور شعرونه واوروي. ورپسې د امیر جاني ځان تیار ساتي. کرسی ورته ودرېږه. السلام علیکم. اول خو جناب شاهکار ته او د هغوی ټولې کورنۍ ته د واده مبارکي. ډېره زیاته مننه د راغلو مېلمنو. څو شعرونه به ووایم چې زندګي راته نقشه باندې پرته وه، زندګي راته نقشه باندې پرته وه، جنازه مې په اوږه باندې پرته وه. ما په خپل مخ باندې ډېر لاسونه راښکل، خو دا دوړه آینه باندې پرته وه. ما په خپل مخ باندې ډېر لاسونه راښکل، خو دا دوړه آینه باندې پرته وه. بیا یې ووایه یاره، دواړه بیا خپل مخ باندې ډېر لاسونه راښکل، خو دا دوړه آینه باندې پرته وه. ډېر ښه دی. د خپل ستړي ژوند کیسه یې راته وکړه، د خپل ستړي ژوند کیسه یې راته وکړه، ټوله شپه مې په سینه باندې پرته وه. د خپل ستړي ژوند کیسه یې راته وکړه، ټوله شپه مې په سینه باندې پرته وه. ډېره مننه. او غزل به درته ووایم چې په دې خاوره ولې جنګ دی محترمه، په دې خاوره ولې جنګ دی محترمه، په والله چې زړه مې تنګ دی محترمه. او دلته هر یو زلمی ځکه نشهی دی، دلته هر یو زلمی ځکه نشهی دی، دلته هر پټي کې بنګ دی محترمه. او زما زړه درته صفا دی خدای ګواه دی، زما زړه درته صفا دی خدای ګواه دی، خو دا ستا په زړه کې زنګ دی محترمه. مننه. زما زړه درته صفا دی خدای ګواه دی، خو دا ستا په زړه کې زنګ دی محترمه. او دلته هره پیغله څانګه ده د ګلو، دلته هره پیغله څانګه ده د ګلو، دلته هر زلمی لونګ دی محترمه. ډېر ښه دی یاره، ډېر ښه دی. دله خیر د مینې ورکه که کېدی شي، دله خیر د مینې ورکه که کېدی شي، دا سړی بیخي ملنګ دی محترمه. ډېر ښه دی یاره، ډېر ښه دی. ذهن د خدای نه بغیر چاته محتاج نه دی، او که نه ذهن د خدای نه بغیر چاته محتاج نه دی، ذهن د مور په دعا رنګ دی محترمه. ډېر ښه بیا یې ووایه. د راتلونکي زمانې په تمه ناست یم، د راتلونکي زمانې په تمه ناست یم، زه لا اوس هم د هغې په تمه ناست یم. ګناهونو کې د سره پورې ډوب شوم، ګناهونو کې د سره پورې ډوب شوم، لیونی یم د توبې په تمه ناست یم. او چې د نوي کل ځوانان پرې رابیدار شي، چې د نوي کل ځوانان پرې رابیدار شي، ملالۍ ستا د ټپې په تمه ناست یم. ډېره مننه. او ستا څنګل او زما سر د جمعې شپه، ستا څنګل او زما سر د جمعې شپه، زین د داسې یوې شپې په تمه ناست یم. ستا څنګل او زما سر د جمعې شپه، زین د داسې یوې شپې په تمه ناست یم. بل بھائی دا بخشالي کلی دی جونګړو کې، بخشالي جونګړو کې دا پروګرام دی. زمانه کې شعرونه ډېر کم وایي، دا کشرانو ته نفاس دی چې کشرانو ته کرسۍ ورکړي. مننه ورکومه ګران ملګري عنایت الله عنایت ته چې راشي او تاسو ته خوندور شعر واورئ. عنایت الله عنایت ته شاته څه لګولې تا یادوم بل مخلوق نشته. د دې نه وروسته به افضل خان افضل ته شعر وایي. افضل خان افضل
صدر ته په اجازه باندې یو مختصر غونته غزل دی. علامې چې د سپرلي ستا په رخسار وي، علامې چې د سپرلي ستا په رخسار وي، په ښکلا مینې سترګې ستا په لار وي. او څومره ښکلې زمانه و افسانه شوه، څومره ښکلې زمانه و افسانه شوه، ته به هم چېرته زما په انتظار وي. او ستا نه پس مې هم بلا ستا نه پس مې هم ډېر خلک ژوند کې راغلل، ستا نه پس مې هم ډېر خلک ژوند کې راغلل، ستا نه پس کوم ته زما د زړه قرار وي. او ستا نه پس مې هم ډېر خلک ژوند کې راغلل، ستا نه پس کوم ته زما د زړه قرار وي. او د زړه سره ته د چا سره منسوب شوې، د زړه سره ته د چا سره منسوب شوې، د زړه سره ته د چا سره پکار وي. او د زړه سره ته د چا سره منسوب شوې، د زړه سره ته د چا سره پکار وي. او زه په تا پسې په کمه کمه لاړم، زه په تا پسې په کمه کمه لاړم، خدای خبر چې ته په کمه کمه لار وي. یاره تا هم چېرته کړی محبت وي، یاره تا هم چېرته کړی محبت وي، یاره ته هم د سپوږمۍ په انتظار وي. یاره تا هم چېرته کړی محبت وي، یاره ته هم د سپوږمۍ په انتظار وي. عنایته هغه خپله اوس جوړېږي، عنایته هغه خپله اوس جوړېږي، هغه ته چې به په چا پسې بیمار وي. علامې چې د سپرلي ستا په رخسار وي، په ښکلا مینې سترګې ستا په لار وي. ډېره مهرباني. ډېره مننه ښاغلی عنایت صاحب، تاسو ډېر خوندور شعرونه واورول. بلنه ورکوم ګران ملګري افضل خان افضل ته چې راشي او تاسو ته خوندور شعرونه واوري. ورپسې به زموږ مزاحي شاعر معاقب انکل تاسو ته خوند شعرونه واوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول شهکار دروازه مبارکي ورکوم. او بیا د سره صاحب په اجازه سره شعرونه چې د خپل وجود یوه حصه دې ګڼم، د خپل وجود یوه حصه دې ګڼم، د خپل وجود نه بېلېدل څنګه وي. او ستړی مزدور چې ته په کار ووینې، جایزه واخله کړېدل څنګه وي. مننه. او رقیب د دې کې په بېهینه خبر، رقیب د دې کې په بېهینه خبر، په خوب د جانان لیدل څنګه وي. ډېر ښه دی. مننه. او ای د افضل نه لږ تپوس خو وکړه، ای د افضل نه لږ تپوس خو وکړه، په نیمه شپه کې جړېدل څنګه وي. ډېر ډېر ای د افضل نه لږ تپوس خو وکړه، په نیمه شپه کې جړېدل څنګه وي. او غزل چې به جانان ته مې د ستړي ژوند کیسې کولې، چې به جانان ته مې د ستړي ژوند کیسې کولې، هغه به هم راته غمجنې شانټفې کولې. او ستا به په سر درد و جانانه زما زړه به چودو، ستا به په سر درد و جانانه زما زړه به چودو، ته به اوده شوې ما به تا ته شوګیرې کولې. ستا به په سر درد و جانانه زما زړه به چودو، ته به اوده شوې ما به تا ته شوګیرې کولې. او ستا محبت کې زه تر دغه حده ورسېدم، ستا محبت کې زه تر دغه حده ورسېدم، پردو په کاڼو مې شته خپلو تماشې کولې. ستا محبت کې زه تر دغه حده ورسېدم، پردو په کاڼو مې شته خپلو تماشې کولې. او درته به یاد د دسمبر وي یخ واورین بادونه، درته به یاد د دسمبر وي یخ واورین بادونه، تا د سپوږمۍ په رڼا ما سره وعدې کولې. درته به یاد د دسمبر وي یخ واورین بادونه، تا د سپوږمۍ په رڼا ما سره وعدې کولې. او نن د یو چا د بچي لاش مې په سړک لیدلې، نن د یو چا د بچي لاش مې په سړک لیدلې، یو مور لګیا وه په سرتور سره خیرې کولې. او جانانه ته خو به د کور نه بهر نه راوتې، جانانه ته خو به د کور نه بهر نه راوتې، چې بیا به راغلې ګوره تا به بهانې کولې. او د ماشومتوب کوڅه افضلې لیوني وختونه، د ماشومتوب کوڅه افضلې لیوني وختونه، ما چې ګلاب درته تا به نخرې کولې. د ماشومتوب کوڅه افضلې لیوني وختونه، ما چې ګلاب درته نو تا به نخرې کولې. او بل کلام دی چې ازغن ماحول پیکه موسم دی یاره، ازغن ماحول پیکه موسم دی یاره، در پس سترګو کې مې نم دی یاره. او زه د ټوپک جنګونه نه خوښوم،
زه د ټوپک جنګونه نه خوښوم، زما ته جنګ دی په قلم دی یاره، او دا چې د بل لاس ته مسترګې نه دي، دا چې د بل لاس ته مسترګې نه دي، دا خو زمونږ طرف کرم دی یاره. السلام علیکم. او جانان براشي انتظار کیما، جانان براشي انتظار کیما، لا خو په لاره د تورخم دی یاره، او راتله د کوم ځان له سمزړه خوراک دی، راتله د کوم ځان له سمزړه خوراک دی، او څه د ځان له یوې غم دی یاره. او څوک چې نفرت په زړه کې نه راولي، څوک چې نفرت په زړه کې نه راولي، دغه سړی ښه محترم دی یاره. او زه یې د خپله ځانه ګران ګڼمه، زه یې د خپله ځانه ګران ګڼمه، زما د خوږ زړګي مرهم دی یاره. او افضل روان دی ښه ډاډی ایښې، افضل روان دی ښه ډاډی ایښې، د پرمختګ په لور قدم دی یاره. ډېره زیاته مننه افضل خان افضل صاحب. دا وخت زموږ دې مشاعرې کړه ثوابه یې زموږ ښه ملګري طارق مشال سالار صاحب او د هغه سره ملګري شاعران راغلل، هغوی ته موږ خیرالې وایو. هر کله راشئ، ستاسو راتګ زموږ په سترګو یو پېره تاسو ټول هسې تاڼې ووهئ. بس چې هر شاعر شعر وایي دغسې تاڼې به ووهئ. او اعظم ګنیرې ته هم په خیرالې وایو، زموږ ډېر نیازبین ملګری دی، نو اعظم ګنوري ته هم په خیرالې وایي. هغه خو موږ سال وختي هم یاد کړی دی چې اعظم ګنیرې را روان دی، هغه ته موږ په خیرالې وایو. مننه. ګوره که کوم ماشومان تاڼې نه وهي نو بیا به کوسۍ نه پاسي. وړاندې بلنه ورکوم ماکم انکل ته چې راشي او تاسو ته خوندور شعرونه واورئ، ورپسې به ښاغلی ابراهیم تاج تاسو شعرونه واورئ. زه د عزیر بچي ته د واده مبارکي ورکوم، ټولو ملګرو ته سلامونه. دا یو مزاحیه نظم دی. الوا پخه کړه مزیداره، پخه کړه مزیداره، نن به مې یاد درځي زما او ستا رشتې دپاره. حلوا پخه کړه مزیداره، حلوا پخه کړه مزیداره، نن به مې یاد درځي زما او ستا رشتې دپاره. نن به مې یاد درځي زما او ستا رشتې دپاره. ډېره کمزوري او بوډۍ ده، څه نشي خوړی، خوله یې کړه شفا د سمسې ده، څه نشي خوړی، ډېرې مودې نه ده بیماره، ډېرې مودې نه ده بیماره، نن به مې یاد درځي زما او ستا رشتې دپاره. په لاره ترې نه ژېړه کېږي، ورځېږي ډېره لکه د دوړ دیوال نړېږي، ورځېږي ډېره ډېره ټوخېږي بې اختیاره، ډېره ټوخېږي بې اختیاره، نن به مې یاد درځي زما او ستا رشتې دپاره. هلته درځي به په ریړه کې مدار یې وکړه، استقبال یې کړه کوڅه کې مدار یې وکړه، چېرته را پرې نه ځي په لاره، چېرته را پرې نه ځي په لاره، نن به مې یاد درځي زما او ستا رشتې دپاره. ورلکه بنچګان راته که چې ښه مړه شي، حلوا پلو پینې پخه که چې ښه مړه شي، د انکل په شاندار وغواره، د انکل په شاندار وغواره، نن به مې یاد درځي زما او ستا رشتې دپاره. حلوا پخه کړه مزیداره، حلوا پخه کړه مزیداره، نن به مې یاد درځي زما او ستا رشتې دپاره. هغې غوښه ده چې پخه یې او که تیاره وله راوړي تاج دا سوال ختم بلنه ورکوم
سید سالار صاحب ته چې راشي تاسو خوندور شروع کوو ښه صحیح ځکه ما ګران لسم کا ادا دې چل دی ورپسې به امیر جاني هم نشته کم دی صحیح سام نمبر وسته لګیږي شو هغه رسول په ډېر مشر شانې دی تاج الاسلام تاج تاسو کوم چې راشي تاسو له خوندور شروع کوو هغه تاج الاسلام تاج دی ډېر ښکلې شاعري دې زلمو کړه او زه ذات خوشحاله شوم چې زموږ د پښتنو په سیمه باندې ډېر ښکلي لیکوالان دي که زلمي دي که مشران دي مشران په خپل وخت خواري کوي دي خواري کوي بیا دې خو خبر ده دا چې باندې رسول الله دی ډېر ظالم ډېر مخکني دا ارمانونو تصویرونه جوړوم د ماتو زړونو تصویرونه جوړوم د ارمانونو تصویرونه جوړوم د ماتو زړونو تصویرونه جوړوم وخت تا داسې مصور کړمه زه وخت تا داسې مصور کړمه زه اوس په قسمونو تصویرونه جوړوم او بل شعر مې ډېر زوړ دی چې دا چې ټوټې ټوټې ځیګر ټولوم دا د ګل پاڼې په هنر ټولوم دا چې ټوټې ټوټې ځیګر ټولوم دا د ګل پاڼې په هنر ټولوم او ښکلي جانان ته نظر ماتې کوم زم سپېلني په لوی خیبر ټولوم د ادب نامې په سینګار کوم زړه مې مردان او پېښور که صنم دا هم زما د غزل چې یو شعر دی ما ته یاد نه نور غزل خو یو کلام مې یم زما ډېر خوښ دی ستاسو به هم خوښ شي چې د ساقي د لاسه جام اخلم چې د ساقي د لاسه جام اخلمه ملګرو ډېر په احترام اخلم او زه یې په سترګو کې جواب درکوم زه یې په سترګو کې جواب درکوم چې د سترګو نه سلام اخلمه او چې د وفا په لاره یون کومه چې د وفا په لاره یون کومه د سرو لمبو د پاسه ګام اخلمه او د وخت نه دومره قدرې وخت باسم زه د خبر سهار ماښام اخلم د وخت نه دومره قدرې وخت باسم زه د خبر سهار ماښام اخلمه ما له د مینې سزا چا راکړې ما له د مینې سزا چا راکړې زه به د چا نه انتقام اخلم چې دغه خبره مشره بیا یې ووایه که نو واپس خبره ناشنا هم ده په محبت ما له د مینې سزا چا راکړې زه به د چا نه انتقام اخلمه دغه خبره څه ناشنا خو نه ده په محبت کې که الزام اخلمه او دغه ارمان مې د په زړه کې تاجه دغه ارمان مې د په زړه کې تاجه ستا نه به ګل په سر د بام اخلم زمونږ د دې سیمې یو ډېر باصلاحیته شاعر دی یو ډېر ښه سجده شعر لیکي بلنه ورکوم ګران کشر که دل هم تاسو چرچا کې ونه والي بیا به ټول د کوڅو نه پاسئ بلنه ورکوم ښاغلی امین نادان ته چې راشي او تاسو ته ګرم یخ او تاوده ټولو نه وړاندې ښاغلی امین نادان مولا ملک د کلي خان او داسې زور مولا ملک د کلي خان او داسې زور پسې واړه شریان او فسادیان او داسې زور یو څو نومونه به وي مونږ کې تر قیامته ژوندي یو څو نومونه به وي مونږ کې تر قیامته ژوندي نر بیټګر ګران باچا خان او داسې زور پسې نر بیټګر ګران باچا خان او داسې زور پسې تا سره څه دي زرګره ښایست یو یو غواړي افتاب صاحب تا سره څه دي زرګره ښایست یو یو غواړي ګجري والې پنځې پیزوان او داسې زور پسې تا سره څه دي زرګره ښایست یو یو غواړي ګجري والې پنځې پیزوان او داسې زور پسې تکیه کلام مې شو دستانه پس یو څو لفظونه تکیه کلام مې شو دستانه پس یو څو لفظونه افسوس افسوس ارمان ارمان او داسې زور پسې چې را په یاد شي سانیولی شمه
زینه را چې را په یاد چې سانیولې شمه په زړه لاس کې د ما وغلی شمه چې د دولت په خاک ناولې شمه نو په ټول کلي کې ښاغلی شمه چې د دولت په خاک ناولې شمه نو په ټول کلي کې ښاغلی شمه علمزیب همدرده راځه چې یو بل سره ځان بدل کړو راځه چې یو بل سره ځان بدل کړو ته به مین شې زه به ښکلی شمه راځه چې یو بل سره ځان بدل کړو ته به مین شې زه به ښکلی شمه بعضې مولا د سره نه منم بعضې مولا د سره نه منم خدایه خو کم دی نو ویلی شمه نه منمه خدایه خو کم دی نو ویلی شمه غمه یو کس صفت د مینې کوي ستا اجازت دی زه خندلی شمه غمه یو کس صفت د مینې کوي ستا اجازت دی زه خندلی شمه مورې منمه چې ستا نه ده خوښه مورې منمه چې ستا نه ده خوښه مورې خو زړه دې صبرولی شمه مورې منمه چې ستا نه ده خوښه مورې خو زړه دې صبرولی شمه شهکاره د یار واده کې ګډېده ویلې د یار واده کې ګډېده ویلې چې نه خاندلې نه جړلې شمه یو پال مې په فالي په یو ارمان کته خو نه یو پال مې په فالي په یو ارمان کته خو نه و د ستا د لاس په کرښو کې مې ځان کته خو نه و یو پال مې په فالي په یو ارمان کته خو نه و د ستا د لاس په کرښو کې مې ځان کته خو نه و د چم په خوسنزادو کې مې ګران کته خو نه و په دغه خاپېرو کې مې انسان کته خو نه و په ځمکه باندې تنګ له ستا د جنګ هم راغلی په ځمکه باندې تنګ له ستا د جنګ هم راغلی مریخ کې مې دې ژوند له څه امکان کته خو نه و اخر ستړی ستومان د باچا خان مزار له رالم اخر ستړی ستومان د باچا خان مزار له رالم دې کام له مثاني فخري افغان کته خو نه و اخر ستړی ستومان د باچا خان مزار له رالم دې کام له مثاني فخري افغان کته خو نه و د بعضې مسلکونو ملایان مې کړل راجمع د بعضې مسلکونو ملایان مې کړل راجمع په دوی کې مې بې عیبه مسلمان کته خو نه و د بعضې مسلکونو ملایان مې کړل راجمع په دوی کې مې بې عیبه مسلمان کته خو نه و دا ځکه مې لمدې زلفې د شاله را بهر کړئ عبد ملنګه دا ځکه مې لمدې زلفې د شاله را بهر کړئ چې مور یې خپله مین کې مې ایمان کته خو نه و د نوم موسی جادوګران یې روا دغه بړي سي نوابان یې روا پښتانه یو خدای کو دل بدی کړو زه چرته مړه د لګان یې روا بلنه ورکومه سید سالار صاحب ته چې راشي او تاسو خوندور شعرونه واوروي دغه کشرانو ته مې خواست دی چې مشرانو ته دا کرسۍ ورکړي دا سپین ږیري مشران ولاړ دي دا کرسۍ پرېږده لکه